راجعون زبوی پتاسو ازمیخ کو پتاسو به امتحانات راولم تاسو باندې با یار راولم او لوګه به در باندې راولم د جانونو نقصان به در باندې راولم د مالونو نقصان به در باندې راولم د میوو د تجارت نقصان به در باندې راولم دنیا کې دا خبر راځي خو ته به دغه موخه کې د صبر نه کارلی او خدای وایي چې څوک د صبر نه کار والی او ځان خدای ته وسپاري او دا وایي انا لله و انا الیه راجعون موږ د خدای یو زموږ مال و دولت هر څه د خدای دی نو مالک چې موږ سره څه سلوک کوي موږ غاړه بسته یو د سړي دوه اسونه یو اس په یو کور کې وتړي بل په بل کې څوک ورته دا ویلی شي چې والے د سړي لرګي څو سوځي سنه آبادي جوړه کړي سنه سفر جوړ کړي دا ورته څوک ویلی شي چې والے د سړي باټینګڼو تورې څه یو وخت پاخه کې څه بل وخت د چا د تپوس حق شته نه ځکه مالک چې خپل ملک څه تصرف کوي هغه دله په قانون کې په اخلاقو کې راوایي نو چې ته دا وایې چې موږ هر څه د خدای یو زموږ مال و دولت د خدای چې څه کوي هغه خوښه ده د هغه نو ستا زړه ته به اطمینان راشي د دې بیان به انشاءالله به بلې جمعې ته کوو جمعې یوم ولادت مناول د حضور پاک دا په شرع کې نشته د حضور مبارک سیرت په صورت په اعمال او په اخلاق او عمل کول دي سړی په یو جشن منو کې نو څه خاصه د محبت اظهار ښه خبره ده خو دا محبت په یو ورځې پسې مه بوځې کوم قومونه چې هغې کې هغه اصلي دین ختم شي نو هغې رسمیاتو له زور ورکړي مونځ نه کوي روجې نه نیسي حج نه کوي جهاد نه کوي راځئ جشن به وکړو چراغان به بل کړو مولود شریف به وکړو دا څه شی جلوس به وباسو جلوس دي هلکه خدای و رسول د جلوس حکم کړی دی د صحابه و کرامو نه تاسو زیات عاشقان یې د رسول الله د هغه نه پس تابعینو نه پس د هغې نه پس د هغې نه پس د هغې نه پس زمونږ وطن کې دا جلوس اوس د ضیاء الحق زمانه کې شروع شو دا یې شی نه ته د پیغمبر په سنتو عمل وکړه د هغه یوه طریقه جم دی که دا سرکاري تقریبات کېږي که نه خلک راوغواړي په زرګونو پیسې پې خرچ کینی پاسې لاړ زه ډېر ویم چې حضور مبارک لوی ذات ته ډېر ښکلی دی لوی ذات دی خو هلکه د هغه په یو خبره عمل کې وی نه عمل خو نشم کولی خو زه پې عاشق یو سړی تا ته وایي زما تا سره ډېره مینه ده ته ورته وایې دا اوبه راوړه وایي یاره اوبه خو راوړی نه شم خو زما تا سره ډېره مینه ده دا مینه ده که دروغ دی نو څوک پکې د ټانګو جلوس وباسي څوک د لارو جلوس وباسي څوک د رکشو جلوس وباسي همیشه چې چا د شریعت احکام پریښي دي هغې دا رواجي خبرو له زور ورکړي دا څه شی دی نه زه یو ځل یو سیرت کانفرنس له تلم په اسلام آباد چې ما وکتل د ضیاء الحق زمانه دومره خرچ دومره تاوان ما یاره دلته راتلل ټوله بس هلکه زناورو دا دومره چې خرچ کوي د حضور پاک یو سنت په دې ملک جاری کوي هغه به په دې خوشحاله شي دا څه شی ټوله بنګله زه د بلفونو نه ډکه کړم نو څه چلو شو دا په جهاد کې ولګوه د مسلمانانو په یو خیر ټیک ده د پیغمبر د ژوند نه ځان خبرول ضروري دي خو د هغې دپاره ورځ نه ده مقرره هر وخت د حضور پاک سیرت بیانوه هغه دا ژوندو د هغې نه ځان خبر که د هغه د کمالاتو نه د هغه د معجزاتو نه د هغه د تعلیماتو نه زمونږ په دې ایمان دی
اما چې تا هغې له یو ورځ